جماعتونه جوړول کاغا په صورت د عمارت کی کاغا په صورت د در او دیوار کی کاغا په صورت د صفائی کی کاغا په صورت د ضروریاتو د جماعت کی کاغا په صورت د حفاظت د جماعت کی او کاغا په صورت د درس و تدریس کی او کاغا په صورت د تعلیم د کتاب اللہ کی کاغا په صورت د مانس کی او نور اعمال صالحہ اللہ جل جلالہ دا آغا چانا قبلی سوک چی کفر او شرک نہ کئی دا چاچی دا اللہ جل جلالہ با یوالی بندی عقیدی او با ورست آخرت بندی عقیدی او طول اعمال دا شر موافق او برابر کئی او دا اللہ نما سوا دا نور و معبودان و باطلونا نہ یریگی لگا سنگ چی مشرکان یریگی و اللہ جل جلالہ دا دسی خلق و اعمال بخبل دربار عالیہ کی قبلی اللہ جل جلالہ فرمائی انما یعمر مساجد اللہ من آمن باللہ انما یعمر مساجد اللہ یقیناً جماعتنا دا اللہ جل جلالہ کورنا آغا سوک آبادی آغا چاہتا پاغبند ثواب ملائی گی من آمن باللہ و بالیوم الآخر دا چا عقیدہ دا اللہ جل جلالہ پا یوالی بندی او پا ورز دا آخرت بندی دا عقیدوی وَأَقَامَ الصَّلَاةَ وَآتَ الزَّكَاةَ دا مانزا پابندی کئی او زکاة ور کئی وَلَمْ يَخْشَ إِلَّا اللَّهِ او دا اللہ نما سوا دا بل چان نیریگی سنگا چی مشرکان دا اللہ نما سوا دا نور و معبودان و باطلو نیریگی فَعَسَىٰ أُولَئِكَ أَن يَكُونُوا مِنَ الْمُهْتَدِينَ نو یقیناً دا دسی خلق تے چی دا دیو اعمال دا اللہ جل جلالہ پا دربار کی قبول و منظور دے